فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. سورة الجن يوكم درشم سبارا سورة نوح آیت نمبر پنځشتم نوار آخر سورة تقوی دنوح علیہ السلام و خیری اللہ تعالی قبول کرد او اللہ جل شانہ و تو فرمائل چیو کشتے جوڑا کب چدا قوم تیرے دن سخیرون من کو اغیب خاندل و دنوح علیہ السلام تو نبادشتا نبارانشتا و کشتے جوڑے اللہ تعالی و چی نن خودی خاندی و سبب دی پوری خاندنی کی نو اللہ تعالی و بوتا حکمو کا وفارت تنور دولسم سفارا کی دواقع تیرے شیو اگر تنور کی و بو جوش و خواب اللہ تعالی نوح علیہ السلام تبیلو چی دا عذاب در اطلو نخب دائی چی دی تنور کی و دا بو جوش و خواب او توفان نوح او سونا بیرانا اللہ تعالی وی مما خطیئاتهم یا مما خطایاهم او مما خطیئاتهم دا ټول خیرات پکې راغلي دي د ګناهونو د وجنا اغرقوا هغې غرق کړی شو په اوبو کې نو چې څنګه غرق شو نو فادخلوا نارا فورا اور ته داخل کړی شو. دا آیات دلیل دی د دې خبرې چې د انسان د مړ کېدو سره دې ختمیږي نه بدن چشاله د برزخ زندگی شروع شو. الله تعالی وی اغرقوا دی غرق لی شنو فعود خیلو نارا فورا نور تداخل شو. دا آیات دلیل دی دا عذاب قبر لکه چوب اس پارا کی ترشیو النار یوردون علیها ودوا وعشیا دا جهنم دا غلمبی سحر و ماخام دی پسی کی دمونگ احل سنت والجماعات دا سلو و رمزم لدی قائل یو چه انسان دا منگی دو سر ختمی گینا دا پار یا خوشحالی دی و یا تکلیفون دی او معتزله و روافظ ہوئی چه نا خبر کی سخته نیشتا او دا برزخ دا دلان دا اومی زمکی دنوالی تر برا لیگی نا پوری دا طول برزخ دی لکه دلتا که دنوح علیه السلام قوم چه پر قبر که نوی خخ کرد بلکه سمندر ورو لکه یو انسان په سمندر لاو شو یو سړی زناور وخوړو یو سړی په اور کې وسوځېدو دا رد لپاره برزخ دی بدله به الله تعالی سزاګانې ورکوي. اشکال دا دی چې یو سړی درنده وخوړ مثال به ته ورشر به وغیره د ده باندې خو مذاب شروع شو حالانکه مونږ وینو چې دغه درنده جمدي ګرځي په هغه چې المبې ونلیدي مفسرین لیکي چې دا اشکال خو په قبر هم راځي په قبر کې دند لمبې بلیږي بعد چا محسوس نه کړې پکار دا و چې دا قبر ګرم وي دایرې بره راغلی وي هغه زندګي د دنیا په ژوند باندې مونږ نشو قیاس کولی لکه یو انسان د مور په ګیډه کې اوس دغه ته دی سام مخلي بورو بازار هم کوي او باوجود د دې جمدې دی اوس که په عقل شي نو عقل دا و چې دې د اودسماته څنګه حساس څنګه اخلي خوراک څنګه بس دغه ځان له ګیډه ده د دنیا ځان لګېډه ژوند دی او دا برزخ د ځان لګېډه ده. الله وی فعود خیرون عرب دی فورا اور ته داخل کړی شو. فلم یجدو لهم من دون الله انصارا نو د هغې دپاره د الله نه علاوه څوک مدد کوونکي دغه بوتان دغه خدایان دغه څوک یې مقرر نه ده کله چې د الله تعالی عذاب راغی. اشکال دا دی چې دی باندې نو طوفان راغی نو په دې قوم کې خو ماشومان د ماشومانو باندې خو د سر حساب کتاب شته نه د څنګه الله تعالی و چې وغرقوا فعود خیرون عرب مفسرین لیکي چې یا خدا و چې څلوېښت کاله مخکې د دې بیبیانې مکمل هغه رحمونه یې خالي شو اولاد نه کېدو نو دغه وخت کې د نوح علیه السلام په قوم کې یو ماشوم نه او یا وي دام کېدای شي چې الله تعالی د عذاب رالېږله مخکې دغه واړه مړه کړي او د غلمي پاتې شوي او یادار چې دنیا کې د الله جل شانه عذاب عام راځي بیا ثم یبعثون علی نیتهم قیامت کې به خلک د خپل عمل مناسب پورته کیږي په دنیا کې د الله قانون دا دی که تاسو فکر کړئ زلزله راشي نو جومات هم پکې شهید شي قرآن هم پکې درشي یا داسې بله یو حادثه په مخ د ځمکه باندې راشي د دنیا کې د الله تعالی قانون دا دی چې عذاب عام وي آیې کې نیک عمله بد عمله ټول شامل وي
وقال نوح رب لا تزال على الأرض من الكافرين ديارا. نوح عليه السلام په خیرو اله مجبور شو چې اوسکه سره روان او اوګه سره بچي او ماشوم ویلکه دې پیغمبر نظر ساته دا ګورې ډېر ګمراه دی نعوذ بالله. دا اړیکې ورته چې ما له کوس کا او چې کوزه کنه کاڼې را واغېشت او نوح علیه السلام یې وویشت ماشوم نوح علیه السلام خیره وکړله چې را په مخ د ځمکه باندې مه پرېږدي دیارن یو کور د کافرانو انک ان تذرهم یضلوا عبادک ربه که ته دې پرېږدې ستا بندګان به ګمراه کړي ولا یریدو الا فاجر الکفار او دې نه ځای کوي مګر فاجران او کافران. ګوره کوم ځای کې چې یو ګډوډ انسان پیدا شي هغه ټوله معاشره او محله ځان سره ګډوډه کوي. د نوح علیه السلام داسې دعا کوي چې رب یو کافر او پر ځمکه پرې نه ځي او ربنا اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا رب زما مغفرت وکړي زما د پلار او مور او کوم چې زما په دې کور کې داخل شوي دي مسلمانان دي چې هغه څه اویا کسان په نهنیم سوه کاله کې ایمان راوړل د رب دغه ته بچ کړي او باقي ټول چې کوم دینو هلاک کړي. ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات د دې بیت یا نمونات خو یا کور د نوح علیه السلام دی چې را به کوم خلک زما په کور کې دی نو دا محفوظ کې یا مراد مسجد دی چې را به کوم په جماعت کې ما سره ستا بندګي کوي نو دی دا د ما اهل بیت دی. یا را بیت یا نه مراد سفینه او کشته ده یعنی کوم خلک چې په دې کشته کې موږ سره دی هغه بچ کې او دا نوح هلاک کې دی. مما شطیاتهم دبازی گناهم بوجنا اغرقو اغیر اکریشو ودخلو نارا داخل کریشو ورطا فلم یجدو اغین مندو لهم دی قوم د پارا من دون الله على ودع اللهنا انصارا سو مدد قوم کی وقالا اوویل نوح نوح علیہ السلام ربي يا رب زعما لا تذر على الارض مبرد بسمك باندي الكافرين تكافراننا ديارا يوكو انك شکربت چی ولمن دخل بيتي او سوچ داخل شو زمون دی کورتا مؤمنان سری ظالمان لرا ظلم دهوی
الا تبارا مگر هلاکت.